زمونږ د قانون استاد د زار یشم رحمت نظر سرنا زار شم عالم دعوت ورکوم جناب رحمت نظر سر ته سیاله راسي استاد کوم چې د خپلو خیالاتو اظهار وکړي. بسم الله الرحمن الرحیم. ټولو ته سلام. خبره خو ډېرې وس پې د ایجوکیشن په حواله سره د کالج د ډسپلین وغیره وغیره پرنسپل صاحب نورو قدرمنو پروفیسران صاحبانو ټیم لږ دی. زما الفاظ صرف او صرف چې کوم د ایډ سټوډنټس دي بلال یا مولوی صاحب وغیره تر دوه پورې محدوده دي. دا کالج د دران دی غالباً 2004 کې اسټبلش شوی دی. 2004 دا بعد 2011 کې 6 اکتوبر 2011 زموږ دلته دا نه سیستم کله هم موږ ته په نظر نه دی راغلی. دا اول ورته کاری چې کوم د ایډي موجوده تھرډ سمیسټر سټوډنټس دي دا د دوی په برکت سره دی دا دوام پروګرام ارینج کاری نو په کالج کې لټ کې روڼاګانې کوي داسې یقیناً زه پرسنلی ډیر زیات په خوشحاله شوم. ډیر سره لګاړي کمی بېشې به کاړي یو ډیولپډ کالجز دي هغه څه پروګرامونه په جلال اول شروع دي دلته مخ شه د غریبانو لیدلی نه دي نو دا کمی به پوراسي ورو ورو او چې څه هم سوي دي څوره کمی سوي دي زموږ لپاره معاف دي. ډیر زبردست پروګرامونه سوي دي او واقعي دوی ته دا مستحق دي خو تاسو هم داسې کوئ سکره دا پرې غاړي بیا به تاسو هم پروګرام ورته کوئ نو دا نم نه دغه څه کومه روایت دی دا سیټ کول دي او زه له دوی څخه امید ساتم چې صرف دا پروګرام پورې دوی محدوده نه دي. دا خو دوی یو روایت جوړ کړه چې کوم کوم فاینل ول پرې غاړي دغه جونیئرز به ورته کوي پروګرام چې کوم جونیئرز راځي هغه ته ویلکم پارټي چې کوم دا د سینیئرز کار دي ورسره نور څوره ملګري ولې دوی ځا خدا امید ساتم او ان شاء الله دوی به پدې ما یار باندې پورا کړی د داو جونیئر لپاره دوی د اخلاق او لقاهم د کالج د ډیسپلین لقاهم یو رول ماډل ځان جوړ کړی. دلته د هیڅ شي حساب کتاب نه وتر وسه پورې لکه یونیفارم شو یا ناس کې ولیاړې یا کوم له حجاد له استاد سره له خپل ملګري له سټوډنټ سره د استعمالولو په دې کې هم دوی ځا امید ساتم چې دا لاندې دا جونیئرز ملګرو د پاره دوی رول ماډل ځان جوړ کړی.